د اقلیم اغیز څه دی؟ څه ډول کېدای شي اقلیم څخه د زیان مخنیوی ترسره شي؟ افغانستان پر نړیوالو غږ کړی چې په دې برخه کې د افغانستان لاسنیوی وکړي. نړیواله ټولنه څنګه کولی شي په دغه برخه کې افغانستان سره همکاري وکړي؟ په دې موردو باندې بحث کوو. بحث کې راسره سیاسي شننکی حبیب الله جانبدار راسره دی. جانبدار صاحب، مننه چې وخت مو راکړی دی. اول که بحث پر دې وکړو چې اقلیم زیانونه یو ټولنې ته له کومه اړخه ډیری دي؟ دا معلومه ده بهیر صاحب چې د اقلیم مسله یا د چاپیریال د ساتنې مسله ډیره جدي او غیر سیاسي موضوع ده. دا په ټول بشریت پورې اړه لري او دا خطرات د جګړو له کبله او د ځینو صنعتي لویو شرکتونو د بې پروایۍ له کبله دا چاپیریال ته ډیر زیات صدمات رسېدلي. دغه جملې په افغانستان کې د څلورو لسیزو د جګړو په نتیجه کې چاپیریال ته تاوانونه رسېدلي. د ځنګلونو د قطع کېدو او د اوبو لګونو د سیستم د خرابوالي، په همدې ترتیب سره د نفوس د زیاتېدو او د اوبو د بیروي مصرف په نتیجه کې افغانستان له وچکالیو سره او یا له سیلابونو سره مخامخ کېږي، چې دا بیا ډېره لویه بشري غمیزه لري او د ملل متحد د همغږي کوونکي مرستندوی لخوانه هم په دې اړه باندې د افغانستان په ارتباط څرګندونې سوي دي چې افغانستان ډېر عاجل اقداماتو ته ضرورت لري، چې دا د نړۍ د بې پروایي په نتیجه کې دغه مصیبت راغلی، نو باید اوس خپل دغه اخلاقي مکلفیت هم په ځای کړي او ډېر عاجل اقدامات وکړي. چې بهرنیو چارو وزارت هم پر نړیوال غږ کړی افغانستان سره په دې برخه کې مرسته وکړي، نړیوال څنګه کولی شي په دې برخه کې افغانستان سره مرسته وکړي؟ مثلا په کومه برخه کې افغانستان سره دوی کولی شي د زیان د مخنیوي لپاره کوټلي ګامونه واخلي؟ باید میکانیزم خو ورته روښانه وي. میکانیزم خو جوړ دی، ځکه چې ملل متحد خپلې معینې څانګې او تشکیلات لري په دې ارتباط. فقط د هغه صندوق یا د هغه بجټ یا د هغه بودجې له خوانه چې اوس دغه شرم الشیخ کې کومه غونډه روانه ده، او دوی باید په دې باندې عمده تصامیم ونیسي. په هغه تصامیمو کې باید د مځکې هغه حاصل پذیره نقاط تشخیص شوي واوسي. له مخکې نه دوی ته معلومه ده چې په هغه جمله کې شپږم نمبر کې افغانستان راځي، نو باید لازمه بودجه ورته تخصیص شي چې په افغانستان کې د دغه مصیبتونو د مخنیوي لپاره په عاجلو اقداماتو باندې لاس پورې کړي. میکانیزم یې جوړ ده. په افغانستان کې خوشبختانه چې داسې یو حکومت ده چې په فساد کې اخته نه ده، یعنی که د پخوانی حکومت وای او دلته دا مرستې راغلې وای یا دا کارونه سره تنظیمېده، یا به د امنیت پرابلم و او یا به د فساد له کبله هغه به عملي کېده نه. اوس خو دغه چانس او تضمین وجود لري چې دلته هر مرسته چې کېږي هغه ضایع نه شي، په وخت سره تطبیق شي او امنیتي تضمین هم شتون لري. خو جانبدار صاحب، څنګه کوای سي نړیواله ټولنه افغانستان سره د اقلیم د زیانونو په برخه کې مخنیوی وکړي؟ یوازې پیسې یا مرسته افغانستان سره دا باید وشي کنه؟ څه کارونه باید، بنسټیز کارونه، پروژې باید پلی شي افغانستان دغه وضعیت خوب واسي؟ ګوره، سره له دې نه چې زه د چاپیریال متخصص نه یم، ولی په عامه توګه تاسو ته عرض کولی شم چې ملل متحد کافی اندازه معلوماتونه لري او نور هم باید د افغانستان حکومت هم دا معلومات ورکړي، چون دا سیاسي مسله نه ده چې دوی دا مربوط کی یا پر رسمیت پیژندنې پورې یا د حکومت په څرنګوالي پورې یا د افغانستان پر نورو مسایلو پورې. دا یو عمومي نړیواله او ګلوبل مسله ده، او په دې کې افغانستان داسې تثبیت شوی چې دا یوه آسیب پذیره سیمه ده او ډیر تاوان ورته رسېدلی. اوس دوی کولی شي چې په افغانستان کې د اوږده مهال او د لنډ مهال دپاره اقدامات وکړي. په لنډ مهال کې دغه عاجل شی چې اوس هلته مثلا د ککړتیا د مخنیوي دپاره هم غږیزه ککړتیا او هم پولوشن د دې په مخنیوي کې مرسته وکړي، د انرژي د پاکې انرژي د تامین په برخه کې مرسته وکړي، او همداشان د بندونو په رغولو او جوړولو کې چې هغه بیا لږ جانبدار صاحب، د نړیوالې ټولنې تر څنګ مسؤلیت په لومړیو کې حکومتونو ته راجو کېږي. افغانستان هم حکومت دی او حکومت ته ډېره مسؤلیت راجو دی. څومره پاملرنه اوس مهال د انرژۍ په برخه کې شوې؟ څومره پاملرنه د یو شنه چاپریال په برخه کې شوې ده تر اوسه؟ او که چیرې حکومت ورته متوجه نه دی، لا تر اوسه ولې دې ټکي ته متوجه نه دی چې راتلونکي کې له دغه اړخه ډېری زیان ویني؟ ګوره، چا چې دلته تاوان رسولی، تخریب یې کړی، په اول قدم کې هغه مکلفیت لري چې د خپل تخریب جبران وکړي. موږ د دغه شل کلنې جګړې په نتیجه کې
ډیر څه له لاسه ورکړي. زموږ ځنګلونه تخریب شوي دي، اوبو سیستم هم تخریب شوی، بندونه نه دي رغول شوي، د موږ نه وخت چور شوی ده، د موږ وخت ضایع شوی ده. بنان په حیث یو ملت موږ دا حق لرو چې د دغې غونډې نه او له دې نړیوالو نه دا وغواړو چې دغه سې پذیره نقطه کې دوی په عاجله توګه اقدامات وکړي. حکومت چې څه امکانات په لاس کې لري طبیعي ده چې له هغه نه به استفاده کوي، لیکن په هغه صورت کې چې دوی ځان سره مالي تخنیکي امکانات ونه لري نو حکومت کومه معجزه نشي کولی. دا د نړیوالو مکلفیت ده چې حکومت مرسته پکار ده. حکومت باید یو امنیت تامین کړي، لابینګ وکړي او شرایط ورته مساعد کړي. درست جناب در صاحب، د یو اصل داره چې کله د نړیوالو مرستې راټولېږي باید د پلان او پالیسۍ او د میکانیزم برابرېدو پر بنسټ باندې برنامه وړاندې شي، تر څو پورې ډونار رغته زړه کړي د هغې پر بنسټ باندې راسي سرمایه‌ګذاري په یو هېواد کوکا. فکر کوي چې د افغانستان سرپرست حکومت د اقلیم د منفي تاثیراتو د مخنیوي لپاره کومه پلان او برنامه یا طرحه جوړه کړې وي چې ډونار ته وړاندې کړي؟ هغه که هر هېواد وي، که هر سازمان وي، که هر موسسه وي، هغه زړه ښه کړي چې راسي افغانستان ته دې او دلته دې په دې برخه کې سرمایه‌ګذاري وکړي. نه هغسې نه ده. ګوره دلته مثلا له هغه عام برخورد نه فرق د دونر او هغه متحد المال خبرې کېږي. مثلا دلته د نړۍ له خوا نه فوقالعاده اقدامات کېږي د امازون د ځنګله په باره کې. هلته دوی د هوا له لارې نه یا د سپوږمکیو له لارې نه پوهېږي چې دغه ځای کې څه مشکلات دي، د کوم ځای یخونه څنګه اوبه کېږي. دوی پروګرام ورته جوړوي، د سیمې د خلکو سره په مرسته باندې دا پروګرام مخته بول کیږي. یعنی دا هغه معلوماتونه چې ملل متحد او ناسا او دا پروژې لري، ممکن د موږ حکومت اصلا پی خبر هم نه وي. حکومت د موږ یو څه کولی شي چې هغه امنیت تامین کا، دا پروسه ګړندۍ کا، مرسته ورسره وکړي او د دوی کومکونه یا د دوی دغه اقدامات چې دي مؤثر واوسي او ضایع نه شي. نو بنان حکومت هم مکلفیت لري خو د خپلو امکاناتو په چوکاټ کې. زه مطمئن یم چې د افغانستان موجوده حکومت په دې اړه باندې آماده ده او اعلامیه هم ورکړې او غږ یې هم کړی په نړیوالو باندې چې افغانستان ډېر مستحق ده او د ملل متحد استازي هم دا خبره کړې ده. دا مستنده خبره ده، دا د پخوا په شان د دونرونو او د پروپوزلونو د جوړولو مسله نه ده. جناب در صاحب، قناعت ورکول نړیوالو ټولنې ته هم یو څه دی چې د هغې پر بنسټ نړیواله ټولنه افغانستان ته مرسته وکړي. اوس افغانستان په حالت کې چې نړیواله ټولنه او هیوادونه یو خو افغانستان بلې خوا ته دی، فکر کوي قناعت ورکړی شوی؟ عرض مې داده چې نړۍ مخکې نه په دې قانع ده. د ملل متحد د څانګې مسؤول خپله دا خبره کې یو او بل دا ایکولوژیک یا د موږ دغه چاپېریال پرابلم چې ده، دا تنها په افغانستان پورې منوط مربوط نه کېږي. د موږ پرابلم مربوطېږي په ټوله سیمه پورې، ځکه موږ بینالمللي اوبه لرو. دغه بینالمللي اوبه چې صدمه ویني، وچېږي، بې مسیره کېږي او ځنګلونه خرابېږي، د دې تاثیرات د موږ په ګاونډیو هېوادو او په ټوله تمدني حوزه باندې ده. یعنې دا یو نړیوال پرابلم ده. بنان دلته د ټولې نړۍ مشترک مسؤلیت ده چې اسې پذیره نقاط په دغې کوره د مځکه کې تثبیت شي او عاجل اقدامات یې وکړي. د هغو عاجلو سیمو یا د هغو سیمو چې عاجل اقدامات غواړي یوه یې افغانستان ده. نو په دې ترتیب سره دا مسله څرګنده ده. حکومت هم خپل اعلانیه څرګند کړې ده. نور هم چې دوی څه لابیین کولی شي، د هغه نه باید استفاده وکړي. جانب در صاحب، افغانستان ځنګلونه لري، کونړ همدارنګه نور ولایتونو کې ځنګلونه شته، خو اوس مهال کسان د دغه ځنګلونه وهي غیر قانوني توګه باندې هغه نور هیوادونو ته لرګي وړي. فکر کوي ولې مسؤلیت داسې کسانو ته ورکړل شوی دی چې هغه دا ډول کارونه کوي؟ ولې حکومت د دغه ځنګلونو ساتنې لپاره ډېری تمرکز نه کوي؟ ګورئ، دلته څو برخې باید هغسې سره بېلې شي. یوه برخه دا ده چې ځینې واړه واړه اقدامات د ځنګلونو خلاف کېږي، مثلا د پستو د ځنګله ونیول کېږي یا په ښارونو کې یا په هغه ځای کې چې ډېرې ځنګلي سیمې هم نه دي، دغه عادي ونې قطع کېږي. دا ولې کېږي؟ دغه خلک د سونګ انرژي ته ضرورت لري، مثلا تسخین ته ضرورت لري. دا وسایل دوی په لاس کې نه لري، بل هیڅ چاره نه لري، نو دوی ځي یوه ونه قطع کوي. دا به یو پارت، یوه برخه د کار ده چې باید هم حکومت و هم نړیواله ټولنه په دې کې مرسته وکړي. بله مسله دا ده چې عمومي ځنګلونه د قاچاقبرو له خوا نه قطع کېږي، چې هغه ډېر لوړ کیفیت لرګی لري او د پانګوالو یا سرمایه‌دارو خلکو په خدمت کې د هغوی د فیشن دپاره استعمالېږي. د هغه مخنیوی هم د حکومت وظیفه ده، هم د انټرپول وظیفه ده او هم نړۍ باید په دې کې اقدام وکړي. ستاسو فرموده او سوال ډېر په ځای ده.
de Pactia Zângluna, de Zalhozoie Oni, am dat și de Pistou Zângluna, am dat și pe Cunarche, pe Nuristanche. Dă-te băiatul, cum ați spălă, au programul lor, hase, au tadabiri planul lor, au de Zânglou, de Catacolo, de Mâhnivii lăpare, agile eclamatul căi. De rezat, mă lăcăm, Janeb Darsev, ce-o acum răcăr, cor mă adă. Mănână ta să nu am ce bără n-am răcăr. لا تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډیره زیاته مننه چې زمونږ د دې خبري ټولګي لیدونکو وي لاند ماکس کو تر ماکس روسته بیرته راګرځو د څارخ پرونه هم پیلو